أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. صدق الله العظيم. سورة بني إسرائيل بنزل لسم سفارة ديريشتم نمبر آيات. اللہ پاک خالق مالک دے، حقیقتاً انسانان اللہ پاک پیدا کری دی، خو دنیا تا دراتلو ظاہری سبب مور پلار دی. دیو جنا گنو آیاتنو کہ اللہ پاک دخپل حق سرا د مور پلار حق یوزے ذکر کرے دی. حدیث مبارک کی راضی جی اغا سڑے پخورو کے ملو شو، خاک آلودہ شو، ہلاک شو. چاچے خپل مور پلار بیا مندل اور ددوی پا خدمت جنت حاصل لکدے سا تباشو. اور بل حدیث مبارک کی راغلی دی جنت دا مور دا قدمون لان دے، مور پلار سرا خیگڑا کول نداری چے پا زندگے کی داغوی خ خدمتو کا پا جان و مال سرا، او پزرد اغوی تعظیم او محبت اساتا. او دا مور پلار دا وفات نرستو دا اغوی جنازو کا او دا بخن دعاو تکوا. او مور پلار چی چا سر وعدے کریوی تر خپل وس اغب وعدے پورا کا. او دا مور پلار چی کم دوستان دی یا رشتہ دار دی داغوی سرا سل رحمی کوا او خسلوک کوا، دادا مور پلار حق دے پمچو باندے. مور پلار دا بچو دا پاری اولوے نعمت تے. نو بچی بدا دے نعمت قدر کئی. بخاری شریف کے حدیث مبارک دے پیغمبر علیہ السلام نے یو سڑی سوالو کو وے دا اللہ پلیز دا ٹول نہ زیاد محبوب عمل کم یو دے. پیغمبر علیہ السلام فرمائے منز پخپل وقت کے، یعنی وقت مستحبہ کی منز کول اللہ تا دیر محبوب عمل لے. نصری بیا تا پوسکا کہ دینا پس کم عمل دیر زیاد محبوب لے، وی پیغمبر علیہ السلام فرمائل خپل مور پلار سرا خسلوک کول. ابو دردار رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی
پیغمبر علیہ السلام فرمائی کہ پلار دا جنت منظمے دروازہ رہا استا اختیار دی کہ حفاظت کے او قضائے کے حفاظت دا چھ خوشحالے کے دعا دتو کی ندار حفاظت او کہ خفر کے خیرے دتو کی ندار دروازہ رضان لضائے کا جنت تو پی نزی. عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی وی پیغمبر علیہ السلام فرمائی کہ دا اللہ رضا دا پلار پر رضا کے دا او دا اللہ ناراستیا دا پلار پر ناراستیا کے دا. ابو امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی یو سرید پیغمبر علیہ السلام نے تپوسو کہ پا بچو دا مور پلار سے حق دے. یہ پیغمبر علیہ السلام وہ فرمائے کہ دا مور پلار دوارا ستار پارا جنت یا دوزخ دے. مطلب دا کہ دوی طاعت تے اوکا خدمت تے اوکا جنت تا بری بوزی او کہ دوی بے ادبی دے اوکا دوی دے خفک لنو دوزخ تا بری بوزی. عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما فرمائی کہ پیغمبر علیہ السلام فرمائی کم بندہ چھ دا اللہ دا پارا دا خپل مور پلار فرمان بردار اسی گی اگر دا پارا دا جنت دو دروازے میں کھلو وی او کم چھ نافرمان وی در پارا دا جہنم دو دروازے میں کھلو وی او کم مور پلار کے یو کسو نو یو دروازہ دا جنت یا دا دوزخ کلو بھئی ہوتا. وی دے سائل سوالو کہ چدا دا جہنم وعید پا دی صورت کم دی چدا مور پلار پا بندہ بانے ظلم کئی نو ام بس نوے کنی دا دوزخ دروازی دی. وی پیغمبر علیہ السلام درے دل او فرمائل وَإِن ظَلَمَا وَإِن ظَلَمَا وَإِن ظَلَمَا یعنی اگر چہ دا مور پلار دربان ظلم کئی نو ام ترے نا فرمانی نے کہ کنی دا جہنم دروازی دی. دینا معلومی گی چہ بچی دا مور پلار نا بدل و انتقام نش اغشتے شرعن بھی تدا حق حاصل نرے چہ دا مور پلار نا بدل والی انتقام واخلی. کہ مور پلار ظلم کئی نو ام بے بچے خدمت کئی. حدیث مبارک کے پنجہ سیزن ذکر کی گئی کہ اگے تو صرف پکتو کے ثواب دے. قرآن شریف تکتل ثواب دا زمزم ابو تکتل ثواب دا عالم مخت قتل دے کے ثواب دا خپل مور پلار مخت قتل دے کے ثواب اور بیت اللہ تکتل پدے کے ثواب. نو دا بیت اللہ کتو کے ڈیر ثواب دے کہ رخ پل مور پلار مخ کتو کے ڈیر ثواب دے. وی دا مور پلار مخ کتو کے دا بیت اللہ نہ ڈیر ثواب دے. وی دا زکر بیت اللہ بانے روزانہ شپکش لی رحمتا راوری گی نو شپیتا رحمتا پا آغا چا راوری گی چھ بیت اللہ نہ چا پیرا تواف کئی. سلویخ رحمت پا اغا چارا وری گی کہ بیت اللہ تا مخامخ منز کئی. او چی او بندہ ستنے دے تواف و منز نشی کولے او اس بیت اللہ تا گوری نو شل رحمت پیرا وری گی نو بیت اللہ تا پکتو کی شل رحمت ری خود مور پلار مخت پکتو کی دا قبول شیوی حج ثواب دے. پیغمبر علیہ السلام فرمائی کم خدمت گزار زوے چی دا مور پلار باندے دا رحمت و دا شفقت نظر اچھئی مور پلار تا پمینہ گوری و دا ہر نظر پا بدل کے قبول شیوی حج ثواب اللہ ورکی. وی خلقو تا پوسکو پیغمبر علیہ السلام نا کہ دا زوی مور پلار تا دروز سلزلا دغس نظر کی. وی پیغمبر علیہ السلام او فرمیل او چہ سلزلا نظر کی پا ہر زل کتو کہ دا حج ثواب دا قبول شیوی حج ثواب اللہ الویدہ اللہ خزانوں کی کمی نشتا.
دے غریبانانو چې د حج وس نه کیږي نو له الله کور کې مور پلار ورکړي دي لږ د په مینه ورته وګوري روزانه د حج ثواب دی کیږي که یوه وي یوې ته دې ګوري که یوه موري او که پلار وي پلار ته دې ګوري او که دواړه وي دواړو ته دې ګوري د قبول شوي حج ثواب پرې ورکوي پیغمبر علیہ السلام فرمائی کہ دا ټول گناہوں سزا چې اللہ اغواری نو قیامت پورے رستو کی بغیر دا مور پلار دا حق تلفی و نافرمانے دا مور پلار دا نافرمانے سزا آخرت کی خوب خامخاوی خو پا دنیا کی بم سزا ملاوی د نورو گناهونو سزا دنیا کې لازمي نه ده چې دلته به ورکی آخرت کې به ورکی خو د مور پلار د نافرمانۍ سزا به دنیا کې هم وي او آخرت کې به هم وي د مور پلار به په جایز کارونو کې تابعداري کوي او که یو ناجایز کار درته وي خلاف شریعت کار یې درته وي نو بیا به تابعداري نه کوي ذکر حدیث مبارک کے راغلی دی لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق دا خالق پنا فرمانے کی دا مخلوق تابداری مکوا جائز ندا کدا مور پلار کافری نو امبا و سرخے گڑکے آو حضرت اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہا دا عائشی بی بی خور دا پیغمبر علیہ السلام لتا پوس کئی مور میں مشرک دا مالا ملاقات لراغل دا مالا جائز دی چی دا آغی ستار مدار اکما وی پیغمبر علیہ السلام تو فرمیل سلی امکی مور سر سلی رحمید دا آغی خاطر دار مدار کوا دا کافر مور پلار تبارہ کہ اللہ فرمائی صاحب ہما فی الدنیا معروفا دا کافر مور پلار سرا مرگر کیا کوا دا دنیا پکارون کی دنکار کیوا سرا مرگر کیے گا ما نو کدا مور پلار دیتے کافر شاہ نمی منا او کدا دنیا سے کارون غربانے کی نوے کوا نا صاحبهما فی الدنیا معروفا معروف طریقہ یعنی داغی خاطر بکے جہاد کل فرض عین وی کل فرض کفائی وی چه کافر دے پسر راشی نو بیا فرض کفائی دے مور پلار خزا خاون استاد یو دم تپوس مکو بیا جنگے گا کافر سرا او چه نا نور مسلمانان و سر جنگ کولی شی نو تا تا ضرورت فی الحال نشتا نو پتا بیا فرض کفائی دے کہ ورا لے اگوی سر مرگتیا دے اکڑا ہوں موقع دے او نکڑا ہوں نو جہاد چکل فرض عین نوی فرض کفائی پا درجہ کیوی نو یو بچی دا مور پلار دے اجازت نہ بغیر جہاد لتلی نشی جائز ندی عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما فرمائی یو سڑے راغے لے پیغمبر علیہ السلام خدمت کے حاضر شو او جہاد لدتلو اجازت غواری پیغمبر علیہ السلام و توئی وی مور پلا دے جمدی دی اغویل او و توئیل ففیہ ما فجاہد زدہ دے مور پلا پا خدمت کی کوشش اکا مطلب دا چی دوی پا خدمت کی بتا تا دا جہاد ثواب ملوشی بل روایت کی دی چی دے سری پیغمبر علیہ السلام توئیل مور پلا میں پجرا پرے خودنی اور جہاد لازم وی پیغمبر علیہ السلام چے لارشا وی خندوا سنگ چلی جڑولی لے اسے او خندوا یعنی اگوی توایا چے ستاس در ادان بغیر جہاد لنزم دی روایت نہ معلومی گی چے کم سیز فرض عین یا واجب علی العین نوی کفایہ پا درجہ کیوی نو بچو لدغا کار بغیر دا مور پلان دا اجازت نکول جائز ندی گورا طالب ضروری علم حاصل ہے چی دا 24 گھنٹے پہ زندگی پہ تیروری شی
نو دا علم فرض عین دی دا بتی کئی اس دا دین غیر دے مکمل عالم جوڑے دل غواری پورا علم کئی نو دا پورا علم کول پا دا فرض عین ندی فرض کفائی دی یو علاقہ کی یو قسم دا علم پورا حاصل کنو تا ٹول غاڑا خلاص رہا اس دا بچے دا دین دا ذکر دا پارا زی یا دا دین دا تبلیغ دا پارا سفر کئی او بقدر فرض علم دین و سرشتا نو دل دا دا تبلیغ دا پارت لل یا دا علم دا پارت لل دا مور پلا دا اجازت نا بغیر جائز ندی چه مور پلا رو دا اجازتو کنو لار دیشن مور پلار سره چې کم خسلوک حکم قرآن حدیث کې راغلی دی نو په دې کې دا خبره داخله ده چې د مور پلار کم رشته دار او دوستان دي د هغوی سره به هم خسلوک کوي خصوصا د مور پلار د وفات نه وروسته د مور پلار خپلوان او دوستان هغوی سره به خسلوک کوي لري د مور پلار حق دی پیغمبر علیہ السلام فرمائی دا پلار سر غف سلوک دالے چی دا مرگ نرستو دا غد دوستانو سر خف سلوک اوکے ابو اسید بدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی پیغمبر علیہ السلام سر ناستو ما یا انسواری سر راگے او سوالے کو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا مور پلار دا وفات نہ رستم دا غوی حق زما پزی مشتا پیغمبر علیہ السلام فرمائل او دا غوی دا پار دعا استغفار او کمی وعدی چی اغوی چا سرکری دی اغا پورا کول او دا غوی دا دوستان اکرام و احترام او دا غوی دا داس رشتدار و سرسل رحمی کول چی دا غوی رشتا او قرابت صرف داوی پا واسطہ ہو نو دغا حقنا دا وفات نرستم پتابا نشتا دا مور پلار دا وفات نرستم مور پلار تا با دعا کے داوی خپل خپلوانو سر وقت تعلق ساتے داوی دوستانو سر وقت تعلق ساتے خدمت کی با حاضرے گی پیغمبر علیہ السلام عادت داو چه دا خدیجة الكبرى رضی اللہ تعالی عنہ دا وفات نہ رستو دا غی چه کمی مرگر و ناغی کر بے دالے کل کل لے گلا تحفو ڈالے بے لے گلا او پا دے بے دا خدیجی بی بی حق ادا کول غرازو نو دا مور پلا دا وفات نہ رستو دا غوی دوستانو سرا دالے لے گل کل کل دعا سلام لورتلل دا دا مور پلا سرا خیگر کول لی دا بخاری شریف شرح عینی هغه کې یو حدیث راغلی دی یو دعا یې ویلې د پیغمبر علیه السلام چې دا دعا چا ولوستله یو ځل او دې نه پس یې ویل یا الله د دې ثواب زما مور پلار ته ورسه نو ده د مور پلار حق ادا کړ علامه عینی شرح بخاری کې لیکلی دی هغه دعا دا ده الحمد لله رب العالمين رب السماوات ورب الأرض رب العالمين وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم لله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين وله العظمة في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم هو الملك رب السماوات ورب العالمين وله النور في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم يا الله ده دي سواب زمان مور پلار تا ارسه دا دعا دي اکرلا مور پلار تستا ده دي سواب ارسه تا حق ادا کر کم بندل چه مور پلار پا جن کے خفا شوی او بیا اغوی وفات شوی دی اوس بده مور پلار سره راضی نامه څنګه کې وفات دي نو کم از کم هر جمعه
د جمعې پرز با د مور پلار قبر للار شي سلام با اوکی سنت طریقه داره که کور که او دست چه ردامو که دو رکات سلو رکات نفلو که اداغه سواب مور پلار تو بخا دعاو که او بیا قبرستان تلاشا قبر تمخ که قبلی تشاکا السلام علیکم یا اهل القبور یغفر الله لنا و لکم انتم لنا سلف و نحن بالاثر بيوه بسم الله وعلى ملة رسول الله دا غينا پس دا قرآن شريف سونا آياتونا چه دا تيادي اغا اوايا الحمد قل هو ارچا لورزي او نور سورتونا كچا تيادي او دي وي او دا غي سواب بمور پلاتم او بخي او طول امد دا پیغمبر علیہ السلام تا او بخا هارا جمع دقا سکوا دا مور پلات چه پا جن خفو پا قبر كي بي اللہ ستان خوشال و رزاكي او تي او بخلي دا الله په کتاب کې د مور پلار تابعدار اولی کلی شوی هر جمعه را سکوا مور پلار که ځوانان وي نو هم دی بچی خدمت کوي که پوخ عمر کې وي هم او که بوډاګان وي هم خو چې کله بوډاګان شي نو خاص کر دقه وخت یې د ډېر خدمت دی لکه چې ځوانانی نو بچو باندې خدمت نه کوي چې تکړه یې نو کله کله وي خدای دې بچو ته نه پاتې کوي خدای دې دوی ته نه محتاجه کوي خو آخر چې بوډا شي نو څوک بیا کوي نو چې محتاج شي نو دقه وخت کې بچو له پکار دي چې ډېر خدمت یې وکړي ځکه د مور پلار خدمت لازمي دی او دا مور پلار ستا په رحم و کرم اوس پاتې دي نو که دغه وخت کې دا بچي بې روخي وکړي دا مور پلار زړه زخمی شي او دا بوډاوالي د وجې د بیمارو د وجې د کمزورۍ د وجې دا مور پلار دماغ کمزوري شي عقل فکر کمزوري شي کله کله داسې خواهشات به درته پیش کړي داسې مطالبه به درته پیش کړي چې ستا به د وسم نه کېږي مشکل ای نو داسې وخت کې به ته خپل ماشوموالی یاد کړي چې ته ورکوټې وې نو دې مور پلار ستا په جړا باندې تا له څه پیدا کولې که د مور پلار د وسه کېدل او که نه خو چې تا به جړل نو ته به یې قلارولې نو نن دوی واده شوي دي ماشومان شوي دي د مور پلار خپل آرام راحت په تا باندې قرباني کړی و ستا د بې عقلۍ خبرې په مینه اغېستې وې برداشت کړې وې اوس د دوی د محتاجۍ وخت راغې نو د عقل او د شرافت تقاضا دا ده چې د هغې زوړ احسان بدل خو خلاص که کنه نن ته احسان وکړه کما ربیانی صغیرا مور پلار ته دعا وکړه دا یاد کا چې دې مور پلار زما پرورش کړو زه ورکوټې وکړم دے مور پلار تا اوف قدر موایا اوف دا سے اگدا سا ماخلا جو مور پلار دے ہوئی چی دا دا پدر بانے سب بوجھ دے چی دا اگدا سا یا واغشتا دے خو خپا دے نو چی تا خپے نا غیب ہم خپای حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے فرمائی یہ پیغمبر علیہ السلام فرمائی چې دا اوف نه زیاته بله درجه ونه نو خدای به هغه به هم ذکر کړي نوره کمه درجه شته نه د دې نه کمه بله کلمه ونه نو اوف قدرې به نه کوې نو ولا تنهرهما رټل سپیشل به ولیکې نه به کې والته کول به ولیکې دا جایز نه دي حرام وقل لهما قولا کریما او دې مور پلار ته کل خبر کوا د کرم خبر کوا د احسان خبر کوا په ادب خبر کوا واخفض لهما جناح الذل من الرحمه د دې په مخ کې ځان عاجز او ذلیل کا لکه چې یو غلام د خپل آقا په مخ کې والا رہی
او آقا قارجن دے غسناک دے نو دا غلام سمرا یریگی دقا شانتی دا مور پلار مخ کیو درے گا پا عاجزے باندے والا آریا کتا دیر لے سڑی نو دا مور پلار مخ کی لوے نہیں او دا عاجزی دا با گوری دا زلن وی مصنوعی عاجزی بنکے دا چل والکار بنکے دا رد اخلاص عاجزی کا او دعا و تکوا قر رب ارحمهما رب ما تمور بلا رحمك رحم بيوكي كمسلماني خدا رحم دعا وكي او ككافر وي خدا رحم دعا فدي خيال خدا مسلماني كنو رحم بيوكي فكافر خدا رحم نكي خدا مسلماني كي فجن كده اجازت تجدا دعا وكي اور چھے مرشی و کافر وی نبیہ کافر دا پار دا بخن سوال نشے کولی تفسیر قرطبی دے دے کہ یہ واقعہ نہیں کلی رہا یہ سڑے پیغمبر علیہ السلام خدمت کے حاضر شو اور شکایت کئی چھے زما پلار زما مال اخلی پیغمبر علیہ السلام اتے ورش پلار دے رہا والا دے پلار پسے لارا اور جبرائیل علیہ السلام تشریف روڑو پیغمبر علیہ السلام تو وہی دا دے لک پلار چی راشی نو تتے تپوسو کا چی اگر کم کلمات تی چی تا پزرکی ویلی دو خپل استاق وگونو لانی دی ورے دلی پزرکی دی ویلی دی نو تا پی لاخلق وزول نرن وگ دم نی دی ورے دلی اکم کلمات تی وی دا سڑے را گئے پلار ایرا وستا نو پیغمبر علیہ السلام پلار نے تپوسو کا ویسا چل لے استاز ویستا شکایت کئی تقوالے چھے دمال پزور والی نی پلار عرضو کو چھے دمال دیزوین تپوسو کا چھے دد ترور او زماغ پل زان ددین علاوہ دے پیسے پچا لگو پزان لگو ما او دد پترور لگو دین علاوہ سکو پیغمبر علیہ السلام بس کوئی شما حقیقت معلوم شما ننور خبرو کولو ضرورت نیش داری او بیاواتا وی تی اگر کم کلمات تی چی تر اوسا پورستاغ و گنم اوری دلی نری تو دا سڑی و تعرض که یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من تہر معاملہ کے زمن پتا والے اللہ پاک ایمان مضبوطی یقینم زیادی کم خبر چی چا اوری دلی نرا دا غیم تال اللہ اطلاع در کرنا دا معجزہ را دا خبر پہ انسانانو کے ہیچ چام اورے دلے نوا دے سڑی پزل کے تیرا شوئے وا اللہ خبر ورکا چھے کم خبر تیرا شوئے وا روا بیادا سڑی ہوئی چھے حقیقت دار چھے ما پزل کی اسو اشعار جوڑ کری دی او زما غوگنو لا اورے دلی دلی یہ پیغمبر علیہ السلام وقتے چھے اغا اشعار ما تا وا روا ناغا سڑی ہوئی نزوی نگی لکی غضوتك مولودا ومنتك يافعا تعل بما اجني عليك وتنهل اذا ليله ضافتك بالسقم لم ابت لسقمك الا صاهرا اتململ كاني انا المتروك دونك بالذي طرقت به دوني فعيني تهمل تخاف الردى نفسي عليك وإنها لتعلم أن الموت وقت مؤجل فلما بلغت السن والغاية التي إليها مضى ما كنت فيك أؤمل جعلت جزائي غلظة وفظاظة كأنك أنت المنعم المتفضل فليتك إذ لم ترع حق أبوتي فعلت كما الجار المصاقب يفعل فأوليتني حق الجوار ولم تكن علي بمال دون مالك تبخل غضوتك مولودا ومنتك يافعا ساق بجفن كما تال غذا درك ولا تعل بما أجني عليك وتنهل زواني دو پوري ساقو لزم واري ما أغشت وخوراك سكاك دي زمادة گتنو تماشون پیدا شوي ستا ظلمی توب پوری طول خرچہ ما کرے را اذا لیلت ضافت کا بسقم لم ابت لسقم کا الا ساہرا اتململ یوش پاکی کتب بیمار شلے
ټول شپه ستا د بیمارۍ د وجې به زه بیدار او بې قرار وم. بیماری پتا وا بیدار بزوما کانی انا المتروق دونک بالذی طرقت به دونی فعینی تحمل. لکه چې دا بیماری ما ته لګېدلې ده ټوله شپه به مې تا ته جړل. تخاف الردى نفسي عليك وانها لتعلم ان الموت وقت مؤجل. زما زړه ستا د هلاکت د وجې یرېده حالان کې ما ته پته وه چې د مرګ دپاره ورځ مقرر ده رستو کېږي مخکیر کېږي نه. فلما بلغت السن والغاية التي اليها مدى ما كنت فيك اؤمل. چې کله د عمر هغې حد ته ورسېدې کوم چې زما تمنا وه خدایه زوی مې زلمي کې زلمي شوې. جعلت جزائي غلظة وفظاظة كأنك أنت المنعم المتفضل. نو تا مال بدل پسختي او پسخ كلامي كي راك للا لك چت پما بان احسان او اكرام كي انعام احسان را بان تكي لك چت مي پلاري. فليتك إن لم ترع حق أبوتي فعلت كما الجار المساقب يفعل. كاش چې تا زما د پلار ولی حق خو ادا کړی نه دی خو د یو ښه ګاونډي په شان خو دې را ته کتلې وې. کم از کم د یو ګاونډي په شان خو به دې کتلې. اډو پلار نه ګاونډي به دې ومه کړه په د پلار ولی حق نه ادا کړی نو ګاونډي په شان هم نه ګورې. فاولیتنی حق الجوار ولم تکن علی بمال دون مالک تبخل. کم از کم د ګاونډي حق به دې را کړی وې نو زما په حق کې په ما باندې شوم پړق جوړ شوی دا خو زما مال دی او ته پکې راتا شوم پړق شې مال دا نه پټې. پیغمبر علیه السلام چې دا اشعار واورېدې دا زوی ولد ګرېوان نه ونیوه او ته یې انت و مالک لابیکا تو او ستا دا مال ټول د پلار دی تم د پلار یې ستا دا مال هم د پلار دی. کمې پورې پلار جمدی وي مال حال د پلار وي د بچو دا حق نشته چې زما دومره حق دو زما دومره حق دی او ما سره بیل کا چې وفات شي بیا به دې میراث رسي کنه خو په ژوند کې پلار سره چیر چاڑ نشي کولی. وقضى ربك الا تعبدوا الا اياه. ستا پروردگار حکم کړی دی الله تعبدو چې تاسو به عبادت او بندگی نه کوئ الا اياه مگر خاص به د الله عبادت به کوئ. وبالوالدین احسانا او د خپل مور پلار سره احسان او ښېګڼه کوئ. اما یبلغن عندك الكبر احدهما او کلاهما. کچرې اورسېږي ستا په مخ کې الکبره بوډاوالي ته احدهما یو د دې مور پلار نه او کلاهما یا دواړه. فلا تقل لهما اف نو دې مور پلار ته اف قدرې مه وایه. ولا تنهرهما او دوی رټهما مور پلار به رټې نه. وقل لهما قولا کریما او دوی ته خبره د ادب کوه د مور پلار مخکې په ادب اوسېږه. واخفض لهما جناح الذل من الرحمت ښکته که دې مور پلار دواړو ته جناح الذل وزرې د عاجزې د بندق وزرې نه د لاسونه دا وزرې دي سه په ادب ودرېږه. من الرحمت د مهربانۍ نه د چلول نه نه د زړه د مهربانۍ نه مور پلار ته په ادب اوسېږه. وقل رب ارحمهما کما ربیانی صغیرا ووایه ای زما ربا رحم وکړه زما په دې مور پلار باندې. کما ربیانی صغیرا لکه څنګه چې زه دوی دواړو پاللم په وړوکوالي کې. ربکم اعلم بما فی نفوسکم رب ستاسو خبردار دی په هغه څه چې ستاسو په زړونو کې دي. ان تكونوا صالحين کچر تاسو نیک نیت والا ہے نیکان یہ پا اخلاص دا مور پلار خدمت کرے. فإنه كان للأوابين غفورا پس بے شک دا اللہ پاک رجوع کو ان کو دا پار بخشش کو ان کے لئے. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا
حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين.